عمران خان نن یو ډیر غټ کیس بایلو، خو بیا هم کپتان فائدہ کې پاتې شوی دی، او کپتان دی حواله سره ډیر مخ کې ویری چې مال دې فائدہ نه وی، خو دا خلکو نه د کرپشن د پیسې ریکور کوي. سپریم کورٹ نن یو ډیر غټ کیس کې نیب قوانین ترامیم کیس کې ډیر غټ فیصله سنو کا. عمران خان کیس بایلو، خو بیا هم عمران خان غټ فائدہ کې پاتې شوی دی. کپتان باندې چې کم القادر یونیورسٹی کیس ته او بل توشه خانه کیس ته، نو دې سره به د عمران خان دغه کیسونه ختم شي. عمران خان لغټه فائدہ دا مل شو کیس بایلو، خو د القادر ټرس کیس او توشه خانه کیس چې کم دی دا به کپتان نه ختم شي. عمران خان به ډیر زر دغه کیسونو کې رها کیږي. عمران خان کم کیس اور سنگه بایلو، په دې باندې اوس تفصیلا خبره کو. کله چې د عمران خان حکومت ختم شو اور پی ڈی ایم حکومت تراغو، نو دغه ټایم په پی ڈی ایم باندې ډیر زیات کیسونه. پی ڈی ایم سوکو، خو نواز شریف او شہباز شریف، مریم نواز او زرداری، په دې ټولو باندې د کرپشن ډیر زیات کیسونه وو. نو دای دا ته چلو کو چې خپل کرپشن کیسونو ختمولو سره ختمولو د پردې نیب چې کم قانون دی هغه کې د ترامیم وکړ، د خپل ریلیف د پاره، د خپل اسانۍ د پاره. دغه ټول لیډران چې کوم په دې باندې د عربونو کرپشن تقریبا 1500 عرب کرپشن په دې ټولو باندې جوړېدو، نو دای د نیب قوانین کې ترامیم وکړل، یعنی نیب قوانین یې بدل کړل، او خپل ټول کیسونه او کم کرپشن چې دی هغه پې ختم کړل. نو بیا عمران خان لږ پته ولګېده، کپتان عدالت ته لاړ او په دای باندې درخواست ورکو چې دای د ملک پیسې لوټ کړې ده، نو څنګه دای اوس په دې قوانین د خپل د نیب قوانین بدل کړل، د خپل ریلیف د پاره دای نه د کرپشن د پیسې دی واغشتل شي. دا کیس کپتان ګټلې هم، په دا کیس باندې ټرایل شو، کپتان ګټلې، خو بیا دای چې کوم مسلم لیگ نون والا دغه اپوزیشن چې کوم دای په دغه درخواست باندې خپل حکومت کې دغه کیس باندې دوباره درخواست ورکو، د نظر سانی درخواست. نو بیا چلېدو چلېدو چې نن هغه کیس کې هم فیصله راغه اور کپتان دا کیس بایلو جی. او دا هغه کیس ته چې په کم کیس کې تاسو لیار شي، کپتان عدالت له په ویډیو کال باندې پیښ شو، هغه تصویر هم ډیر زیات وایرل شو. نو هغه کیس کې سټیم چې کپتان عدالت له پیښ شو، هغه ټایم هم کپتان وی چې خیر د زدي کیس غټم او کبایلم مال پته را کیس ز بایلم مال فائدہ ده، د ما بایلاتو کې د مال د کیس کې فائدہ را، خو ز ویم چې دا کیس زو غټم مال د نقصان وزیر جیل کې ټایم تیر کم، خدای نه د کرپشن دا پیسې را واپس کړي. د دې د ملک پیسې لوټلې ده، د دې د عوامو پیسې لوټلې ده، د دې سره د پاکستان پیسې ده. خیر د زدي هم جیل کې ټایم تیر کم، په ما باندې هم تو شخانه کې تاسو انویسټیګیشن وکړي، پالکادر ټرست کیس کې انویسټیګیشن وکړي، کزو ګونګار امام جیل کې واچوي، خدای نه د کوم د پیسې چې کوم دی را واپس کړي. اوس کچری دا کیس کپتان غټلې وې، کچری دا نیب چې کم قوانین دی ترامیم پکې کړو او دا کل ادم قرار شوی وې، نو دا ټول بغیر د زرداری به هم غیر دو، شہباز شریف، نواز شریف، مریم نواز، دا ټول غټ لیډران بغیر دل په کرپشن کې. نو ځکه سپریم کورٹ چې کم دی دای ریلیف ورکو، او دا کیس چې کم دی کپتان بایلو او دغه خلکو دغه کیسو غټلو، سپریم کورٹ نه دا فیصله نن راغه. سپریم کورٹ دا فیصله وکړه او دې کیس کې کپتان ناکام شو جی. یو طرف لکه کپتان ناکام هم شو، بل طرف ته کپتان فائدہ کې پاتې شو. کچره کپتان خپل ځان د پاره هر سکول، نو کپتان به دا کیس جوړولو نه، او که کیس جوړم شنو کپتان به دې کې دومره سټراګل نه کولو، وکیلان به دومره جنگول نه، خپل به داسې بیانات نه ورکول، خپ اسانه باندې به دیله کیس دا هر څه ورکړو. کچره کپتان کرپشن کول غوسل، کپتان وی مام گیر کای، خدای هم رونی سیدی زمانه زیات کرپشن کړی، زدم په جیل کېم خدای را گیر کای. نن سپریم کورٹ دا کیس چې کم دی مسلم لیگ نون حکومت پی ڈی ایم حکومت لور کو، دا کیس پی ڈی ایم حکومت او غټلو، زرداری دیو غټلو، اور عمران خان دی کیس کې ناکام شو جی. دا اپڈیٹ سو ډیر زیات مننه. وسلام.